د بلوچستان په پښتون مېشته سیمه کې لاسیفلا د اخترزی په کلی کې دغه ډله ځوانان سپینژیري او ماشومان د سیاسي فعالې وړانګې لوڼۍ تر څنګ د یو اتل نمانځلو لپاره راټول سوي دي. خو د اتل کوم پښتون نومیالی نه، بلکې د جاپان اصلي اوسیدونکی ټیټسو ناکامورا دی. په افغاني نوم مشهوره کاکامراد چې کلونه کلونه یې په افغانستان کې خدمت وکړ، په 4 دسمبر 2019 کې د نامعلومو وسلوالو لخوا په ډزو ویشتل سوی و. د ناکامورا یاد نن هم تازه دی او خلک یې له هېواده بار میلیونه لرې نن هم یادوي او د ده ستاینه کوي. دلته دغه پښتانه راټول سوي دي او همهغه اشعارونه کوي د څه لپاره چې کاکا مراد خپل عمر وقف کړی و. ناکامورا هم د افغان وطن له هغو اتلانو وی چې وطن یې ابادوي، هغه هم نسو پاته ووزل کېدو، زموږ له موږه یې واخیسته. خو د هغه په یاد کې چونکې اتلان وي یا چې چا هم شکار کړی وي، افغانان هغه ژوندی ساتي، په دې ژوندی ساتي چې هغه د هغو په لارو د هغو په افکارو باندې کار وکړي. نو نن چې دلته په ادواله کې کم ځوانان مشران راټول سوي دي، هغه د ناکامورا چې کم ارمان وای، کم سفر وای، کم چې سفر نیمانیم پاته سوی، هغه سفر به موږ پر مخ وړو، روان به یې ساتو. په دې لړ کې دغه تسلسل وای، د دغه ناکامورا د تسلسل یوه لړۍ ده چې دلته پیل شوه په کلاسیفلا اخترزی کې. نو دلته دا ځوانانو دا هڅه کړې ده چې دلته ونیو کړي، دلته وطن چې کم دی دا سمسور کړي. د دې روان اشعار منتظم رضا قاسم وایي چې د داسې اشعار تابعه یې ځکه نیولې چې د سیمې ځوانان یې د ناکامورا پر لاره روان سي او د اقلیمي بدلون پر ضد عامه پوهاوی رامنځته سي. د دې څخه زموږ مقصد دا دی، موږ دې خلکو ته او دې ځوانانو ته دا پیغام ورکوو چې موږ تاسو د خپل وس داس مطابق پاتې په خپل وطن کې ونې ولګو، د خپل وطن په دې زرغونو ونو باندې شایسته کړو. هم کم کار چې ناکامورا کوي، هم هغه کار به موږ تاسو نن په ګډه باندې په ټوله نړۍ کې کوچه باندې موږ دا شی خپرو او خلکو ته به دا پیغام ورکوو. دا اشر به د دنیا او یا د نړۍ یو ګډ ګډ ته وړو او خپل وطن به زرغون کوو. له لورلای څخه د کلاسیفلا اخترزی کلي ته راغلی یو اشرباڼی وایي د اقلیمي بدلون پر ضد یې د اشرونو دغه لړۍ پیل کړې. دا کار ته موږ په دې مجبور سو چې دا زموږ وطن مخکې زرغون و، موږ ولیدلی چې دا وطن بالکل زرغون و، له پسو ډک و، له حیوانانو ډک و. نو وطن سپیره سو، تمپریچر دومره زیات سو چې وینې ځکه طبیعي سوه. نو موږ دې ته اوبه ختم شوې، موسم د ګرمون د پنجاب ته، نو موږ دې ته مجبور سو چې موږ دا وطن بیرته زرغون کړو. د ناکامورا فعالیتونه او هڅې د دې لامل سول چې اوس په کوزه پښتونخوا کې او شای د نړۍ په ډیرو برخو کې خلک د ناکامورا کیسې په اورېدلو سره په اشر د سیمې د سمسورتیا او اقلیمي بدلون پر ضد کار وکړي او زحمت وباسي. دا چې په دې ټولنه کې به د ستا ستونزو او د دې بد اقتصادي او امنیتي وضعیت سربیره نور داسې خلک آیا خدمت او کار ته زړه شکړي او که نه، وخت به یې ځواب ووایي. سالمین خپلواک، امریکا ژغ، کلاسیفلا.